بسم الله الرحمن الرحيم سهرني حديث شريف د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي په आवाज د مولانا یحیی عارف صاحب ترتیب کړی دی ابو مشعل او ابو حماس د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها روایت دی دا فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم با روزانہ د شپې چې کله بسترې ته تشریف راوړو د ود کېدل نه مخکې به دواړه لاسونه ورغوي سره یو ځای کړل او قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا سورتونه به ولستل او به په لاسو باندې چف کړل او په ټول بدن به راغ کړو سر نه خو پورې چونه به چې لاسونه رسېدل په ټول بدن به راغ کړو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام با دا عمل درې کړه تکولو د دې حدیث روایت مشکات شریف په فضائل قران کې کړی دی محترم مسلمانانو ورونو نبی کریم صلی الله علیه وسلم منګو تاسو ته څه پاسا سوال سوا کال وړاندې دا نقصره لګلې دا چې کړه د شپې سملې دغه وظیفه تاسو کوي ان شاء الله چې منګو تاسو با د شیطان د شر نه محفوظ ویو د جادوګرانو د جادو نه محفوظ ویو د نظر نه با محفوظ وي لہذا هر شپه چې سملی که سړی او که زنانه وي دغه سورتونه تلاوت کوي او په خپل لاسو باندې چف کوي په ټول بدن راکاږي دارنګ سار کې همدا کوي دارنګ چې واړه ماشومان ژاړي ژړا کوي یا د نظر شوي وي یا ویریږي خوب کې دغه سورتونه تلاوت کوي او په یقین سره پې دم اچوي ان شاء الله چې هغه تب الله شفا ورکوي په ځای د دوی چې تاسو یو خوا بل خوا لاړ شئ ځانونه ستړي کوي او نن سبا خو داسې خلکو هم شته چې د تعویزونه کاروبار جوړ کړی وي په هغې باندې په زراو پیسې اخلي او ډیر خلک شکایت هم کوي نو تاسو مهرباني دا کوئ چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث باندې عمل کوئ نو ان شاء الله بل چاته هم ضرورت نه راځي خو دا خبره یاد ساتئ چې دغه سورتونه په یقین سره تاسو تلاوت کوئ دا یقین ساتئ چې الله جل شانه به د دې سورتونو د برکت نه ماته الله شفا راکوي او ما به د شیطان د وسوسو نه محفوظ ساتي ما به د جادوګرانو د جادو نه محفوظ ساتي په یقین سره دغه تلاوت کوئ د دې سورتونو او په ځان چف کوئ ان شاء الله چې تاسو به د هغو خلکو نه خلاص شئ چې کومو د تعویزونه کاروبار جوړ کړی دی او په خلکو نه په زراو پیسې اخلي یا هغو نه به خلاص شئ پخپله دغه عمل شروع کړئ ان شاء الله ما ته به هم دعا کوئ.